سلامونه. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې تیر ونې په افغانستان کې بد زلزله راغلی و، نو اوس هم چې د هلته ټیمونه فعال دي او کارونه کوي. نن د ډبلیو ایف پی یو غټه جوپه امدادي سامان هلته رسېدلی دی، د نورو هیوادونو د ګاونډي هیوادونو مرستې هم چې دي کابل ته را رسېدلی دي. خبره دغه ده چې دغلته روغتون نشته، شفاخانه نشته چې هلته زخمیان اډمیټ شي. زیاتره زخمیان چې دی یا گردیز ښار ته وړل کیږي یا چې دی خوست ته، څه چې دی کابل ته هم استول شوي دي. خو خبره دا ده چې په سیمه کې باید زر تر زره یو موبایل شفاخانه جوړ شي چې هلته چې کوم زخمیان دي هغه زیا په زیا د هغوی علاج وشي. زیاتره هلته دا ویل کیږي چې خلکو ژوند ځکه بیللی دی یا د مړو په شمیر کې ځکه زیاتوالی راغلی دی چې هلته امدادي کاروایی یا چې دی مرستې چې دی ډېر زر نه دي رسېدلي، په هغې کې چې دی ځنډ راغلی دی. اوس هم هلته داسې خلک شته دي، داسې کورونه شته دي چې هغوی ته اوسه پورې ریلیف نه دی میلاو شوی، یعنی کم سامانونه چې راغلي دي یا سیمې ته رسېدلي دي هغه په پوره په خلکو باندې تقسیم شوی نه دی. یو مسله چې اوس ورسره خلک مخ دي، هغه په مختلفو ځونو کې خلکو کورونه یا کلی وو، په کار دغه ده چې په یو هوار سیمه کې د دوی لپاره یو پنغاړی جوړ شي او هلته په مستقیمه توګه باندې دې خلکو ته زر تر زره امدادي سامان ورسول شي او خیمه یو لوبغاړی ورته جوړ شي چې هلته خیمې ولګي چې زر تر زره هلته ماشومان په حرامه سره شپې وکړي. زنانه اوس هم همداسې ناستې دي. نو حکومت ته پکار ده، طالبان ته پکار ده چې کم امدادي سامانونه کابل ته رسېدلي دي هغه زر تر زره د چې کومې علاقې متاثره شوي دي، کومې سیمې اغېزمنې شوي دي د زلزلو د وجې نه، هغلته ورسېږي چې خلک ورنه استفاده وکړي او خلک ورنه برخمن شي. مننه.